د فیروزکو انسټیټیوټ د هغوی مشرانو شپږ شپېته قلمه آثار یا پنځه شپېته قلمه آثار د اکادمي علوم د اتنوګرافي موزیم ته حواله کړي او هلته یې ساتلي دي. او دا اولین قدم نه ده، مخکې له دې نه حیدرزاد صاحب د هغه آثار او بیا د امین الله هنرجو او یو دریم موزیم هم په نظر کې ده انشاء الله العزیز. د دوه نیمو زرو آثارو لرونکی یو بل موزیم یا انسټیټیوټ به انشاء الله را نقل کیږي، چې هغه اکثریت د شهر باستان یا نورستان د ولایت مربوط دی، انشاء الله دا به هم په اکادمي علوم کې جای بجای کیږي. زه مجلس ته او د فیروزکو انسټیټیوټ مشرانو ته د ټولې اکاډمۍ د رهبرۍ په نمایندګۍ باندې اطمینان ورکوم چې اکادمي علوم رهبری دانشمندان او خاصتا بیا د تحقیقات بین المللي مرکز کوشانی ملګری مصمم دی، عزم یې کړی او کوي چې انشاءالله العزیز دا د افغانستان تاریخي میراث ده، د افغانستان کلتوري شیان، د افغانستان د قومونو د ثبات شیان دا به انشاءالله العزیز دلته په اکادمي علوم کې ساتلی وي. او دا نو والله اعلم چې دنیا به تر څه وخته وي، و آینده نسلونو ته به انشاءالله دا شی ثابت او سالم وي.